هل اتاک حدیث ضیف ابراهیم، آیا راغلی تا ته خبر د میلمنو د ابراهیم علیه السلام المکرمین عزتمندو. اذ دخلوا علیه کلا چې داخل شو په د باندې، فقالو وی سلاما السلام علیکم. قال او ابراهیم علیہ السلام سلام سلام دی پتا سبحانه ہمیشہ. قوم منکرون قوم د ناشنا. فرا الى علی نراغ کور خپلتا بجا بعجل سمین، نراوڑو سخیرت شوی راتلی اکڑو پاغا سخی سرب باندی. فقربه الیهم نزدیک دیتا. قال وی الا تاکلون پیش کدیتا. وی الا تاکلون آیا تاسو نخورئی. فاوجس منهم خیفا رالا پزړه د ابراهیم علیه السلام کی د دی نه یرا محسوس کړه پزړه خپل کی منهم د دینا خیفتن یرا. قالوا دی لا تخب میریگا وبشروا او زیر ورکدلرا بغلام علیم پیو الک پو باندې. فاقبلت امراته رالا خزد دا فی سرتن پتی زید سرا پکڑ کائی کی. فسکت وجها نٹسی ورک مخپل لرا. وقالت وی عجوز نقیم زیما بودائی شنڈا. قالو وی دی کذالکی هم دکرنگی بئی. قال ویلی دی ربو کی ربستا انہو هو الحکیم العلیم یقینا دغا اللہ دی حکمت والا او پوا. قال فما حطبکم ایوہ المرسلون و ابراہیم علیہ السلام صدیال ستاسو علی گلو شو. قالو دی انا ارسلنا الى قوم مجرمین یقینا منگا رالی گلی شویو د پاره د کوم مجرمانو. لنرسل علیهم حجارة من طین دې دپاره چې راولیږو په دی باندې کاڼي د ټیکرو. مسومة نشاندار عند ربک په نزد رب ستا. للمسرفین دپاره د زیاتې کوونکو.